افسوس چې نن په دې دور کې د عوام را لګي او مولیانو ته نصیحت کوي چې مولا د الله خاطر وکه کنځل م کوه، مولا د الله خاطر وکه دروغ م وایه، مولا د الله خاطر وکه د بل مسلمان عزت م خرابوه، مولا د الله خاطر وکه بل مسلمان باندې بهتان م لګوه، مولا د الله خاطر وکه د یو چا عزت م خرابوه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. إنما يفتر الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. إنن كدور حاضر كي د مسلمانانو حالات وقتل شي نو پدغه معاشره کې د مسلمانانو بنیادی کم عقاید او کم نظریات چي دي کم اعمال بنیادی چي وي اغه یقینا د مسلمانانو ډیر زیات کمزور شوی دي، او کچرته د دنیاوی منصب او د دنیاوی عزت او د دنیاوی مفاد پرستی او د شهرت او د دنیا د دولت خبره راشي بیا هر یو انسان دی پسې لګیدلې دا چې اگر که د انسان بنیادی عقاید او نظریات او اعمال اگر که هغې بیړه غر کیږي خو نن سبا مسلمانان دی پسې لګیدلی چې څه دولت او څه شهرت او دغه شانتی څه عزت دنیاوي ځان ته حاصل کی. مخکې عوام په دغه باب کې ډیر زیات کمزوره وو چې هغې به ګناهونه د بی علمی په وجه باندې د نادانی په وجه باندې به یې ګناه ګناه نه ګڼله بلکې بې باکي سره به یې ګناهونه کول. لیکن دور حاضر کې داسې یو زمانه ده چې دغه علما او د عوامو ترمنځ هغه کم تمیز او کم فرق چې و هغه هم ختم شوی ده. لا دا پریږدئ، په دور حاضر کې علما دغه بعض طبقه تر دې حد ته پورې رسیدلې ده چې هغو د عوامو نه هم یو قدم په بېدینی کې په بدعملی کې او دغه شان دي د دنیاوي دغه کارونو کې د عوامو نه هم یو قدم مخکې رسیدلې ده. باید سوچ کول پکار دی چې کله هم یو کس د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وارث کېدلو دعوه لري او هغې په سر باندې د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم دغه سنت مبارکه عمامه سره پګړۍ وي، دغه انسان ته بیا پکار هم دقه دی چې دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په لار روان شي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وراثت دعوه کوونکي انسان د پاره دا نه ده مناسب چې دی د ابو جهل او د مکې د مشرکینو په لاره باندې روان شي. لیکن افسوس چې زمونږ دغه معاشره کې علماو بعض داسې علما مونږ ولیدو چې هغه د دنیاوي د مفاد دپاره دنیاوي عزت دپاره دومره دروغونه وایي چې هغه دروغونه چې کله یو امی هم وګوري نو امی به هم د هغه دروغونه وشرمیږي. د الله په ذات باندې مې قسم وي نن که دور حاضر کې تاسو وګورئ عوام را لګېدلې دي او مولیانو ته نصیحت کوي، په کار دا ده چې مولا دا د عوامو رهنما وي، مقتدا وي، تربیت کوونکې وي، لارښودنه وي، نصیحت کوونکې وي. لیکن افسوس چې نن په دې دور کې دغه عوام را لګي او مولیانو ته نصیحت کوي چې مولا د الله خاطر وکه کنځل م کوه، مولا د الله خاطر وکه دروغ م وایه، مولا د الله خاطر وکه د بل مسلمان عزت م خرابوه، مولا د الله خاطر وکه بل مسلمان باندې بهتان م لګوه، مولا د الله خاطر وکه د یو چا عزت م خرابوه. نن عوام مولیانو ته دغه نصیحت کوي، د افسوس مقام دی. باید چې انسان په دې فکر کې خپل ژوند تیر کی چې دروغ ویل دا ګناه ده، او داسې دروغ چې ستا له دروغو له وجې بل مسلمان سپکیږي، بل مسلمان ته نقصان رسي، دغه دروغ دا ګناهی کبیره کې شمارېږي. نن مونږ ګناه ته اړو، ګناه نه وایو. آخرت سوچ خو بس مونږ ډیر زیات لرې دی چې بای آخرت به هم وي او حساب کتاب به هم وي.
باید چې یو انسان په دې باندې سوچ وکړي چې یو انسان وای چې زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم وارث یم، بیا د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم دی فرمان باندې د لغور وکړي چې امام بخاری رحم الله په خپل کتاب کې دغه حدیث نقل کوي چې ان الكذب يهدي الى الفجور وان الفجور يهدي الى النار وان الرجل لا يكذب حتى يكتب عند الله كذابا. چې امام بخاری رحمه الله د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثونو یو حدیث نقل کوي چې یقینا د دروغ د راهنمایي کوي ګنا ته، برائی ته، بد کارونو ته، او یقینا دغه فجور، دغه بد کارونه، دغه برائی دا انسان رسوي دغه جهنم ته. او چې کله هم یو انسان دروغ وایي، په بل مسلمان عزت خرابولو لپاره دروغګویي کوي، دغه انسان د الله رب العالمین په دغه د الله په دغه نظر کې دغه انسان کذاب شماریږي، او د الله په دغه دربار کې دغه انسان کذاب لیکل کیږي. د مؤمن مسلمان صفت دا دی چې هغه به رښتونی وي. د مؤمن مسلمان شان به دا نه وي چې دی به دروغجن وي. مسلمان چرته هم دروغجن نشي کېدلی، مسلمان چرته هم بل مسلمان عزت خرابیدونکي نشي کېدلی. نن ما او تا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وراثت هم دعوه کو چې موږ د هغې وارثین یو، زموږ په سر باندې هم پګړې ده، خو بیا هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو جنازې موږ وباسو. رسول الله خو موږ ته 1400 کاله مخکې فرمایلی وو، المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده، مسلمان خو هغه دی چې د هغې د لاس د تکلیف او دغه شان د زبان د تکلیف نه بل انسان محفوظ وي. لیکن نن ما او تا ته که موقع ملاویږي په لاس باندې هم بل انسان ته تکلیف رسوو، که لاس باندې موقع نه ملاویږي 24 ګنټې ما او تا دغه خپل دغه ژبه د دې په ذریعه باندې بل مسلمان باندې دروغګویي کوو، او د بل مسلمان عزت مونږه خرابوو. لکه دا کم خلک، کم مولیان چې دروغ وایي، کم مولیان چې د بل انسان عزت خرابوي، کم مولیان چې بل چا پسې تهمتونه تړي، کم مولیان چې د چا سپکاوی کوي، آیا دغه مولا به هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم مخې ته ودرېږي؟ آیا دغه عالم چې هغه دروغګویي کوي، کنزل کوي، بد رد وایي، هغه به هم د رسول الله مخې ته ودرېږي؟ هغه به هم د حشر په میدان کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم او الله په دربار کې به ودرېږي، او دا به وایي چې یا رسول الله، زه ستا هغه امت یم، زه هغه عالم یم، ستا هغه وارث یم چې ما به دروغګویي کوله، ما به د بل مسلمان سپکوالی کوله. لږ شرم او لږ حیا پکار ده. د بل مسلمان توهین او سپکوالی دا په شریعت کې جایز نه ده. اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون. د الله په دربار کې خو بیا دروغوی هم په کار ناراضي، که ته هلته د الله په دربار کې ډیر زیات وایي چې الله ما دروغ نه ده ویلې، ستا په دغه خوله باندې به مهر ولګي، او ستا دغه اندامونه، دغه لاسونه، دغه خپې دا به ګواهي کوي. نو مسلمانانو ته په کار دی، بلکه په مسلمانانو کې خاص کر علما کرامو ته پکار دي چې د دروغو نه ځان وساتي. د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم بل حدیث دی، امامي ترمذی سنن ترمذی کې د روایت نقل کړی دا، هغه فرمایي رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم حدیث دا، اذا كذب العبد تباعد عنه الملك ميلا من نتن ما جاء به. رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله انسان دروغ وایي، چې کله عالم واوره، چې کله یو انسان دروغ وایي، یو فرشته د رحمت دین یو میل لري پوری تختی، فرشته دې ته نه نږدې کیږي. د دې د بدبوئی له وجې، د دروغ دومره بدبوئی ده چې هغې د وجې نه دغه انسان ته فرشته هم نه نږدې کیږي. نو باید چې یو انسان سوچ وکړي، فکر وکړي چې آیا زه دا دروغ وایم، دا څومره لوی ګناه ده، او بیا د بل مسلمان عزت خرابولو دپاره وایم، بیا خو د آخرت تباهي سبب ګرځي. بیا دغه مولا او دغه طالب ته زما پیغام دی، چا چې په سر باندې پګړۍ تړلې وي، څوک چې دغه منبر ته خیج او د قال الله او د قال رسول دغه چغې لګوي، هغه مولا ته زه وایم چې آیا ته مولای حقیقي د رسول الله مبارک دغه حدیث واوره چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي عن صفوان بن سليم رضي الله عنه أنه قيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم أيكون المؤمن جبنا؟ فقال نعم. رسول الله مبارك صلى الله عليه وسلم نتبوسو چه اسو چه يا رسول الله يوم مؤمن مسلمان
بزدل کېدلی شي؟ رسول الله فرمای نعم، او مسلمان بزدل کېدلی شي. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم نه تپوس کیږي، ایکون المؤمن بخیلا، آیا یو مسلمان بخیل کېدلی شي؟ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم جواب ورکی چې او بالکل مسلمان بخیل کېدلی شي. فقیل له، بیا د مبارک علیه الصلاة والسلام نه تپوس کیږي، ایکون المؤمن کذابا، آیا یو مسلمان کذاب کېدلی شي؟ یو مسلمان دروغجن کېدلی شي؟ آیا یو مسلمان داسې کېدلی شي چې په دې زمانه کې چې زمونږ علما کرام کم کردار ادا کوي چې دروغ وایي، آیا یو مسلمان داسې کېدلی شي؟ رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایي لا، چرته هم مسلمان دروغجن نشي کېدلی. رسول الله فرمایي چې مسلمان دروغجن نشي کېدلی. بیا عالم هغه څنګه دروغ وایي؟ حالانکه د عالم په باره کې رسول الله فرمایي چې یو عالم مقام په دغه معاشره کې داسې ده، ای صحابو، په دغه خلکو کې د عالم فضیلت دومره ډېر دی څنګه چې صحابه کرامو زما فضیلت په تاسو باندې دی. فضل العالم علی العابد کفضل علی ادناکم. رسول الله فرمایي د عالم فضیلت په عام انسان نه بلکې په عابد، په عبادت گزار باندې داسې دی لکه ای صحابو زما فضیلت چې په تاسو ادنا یو صحابي باندې وي. رسول الله فرمایي العلماء ورثه الانبیاء، علما د انبیاء کرام وارثین دي. او هغه عالم نن دروغوی کوي، هغه عالم نن د بل مسلمان باندې تهمت لګوي، هغه عالم د بل مسلمان عزت خرابوي، د دنیاوي شهرت او د دنیاوي دولت او د دنیاوي مفاد پرستی دپاره د خپل طلبای کرامو هم داسې تربیت کوي چې هغه په دغه معاشره کې د بل انسان سپکوالی کوي او د بل مسلمان توهین کوي. او بیا زما ګیله هم د هغه طلبای کرامو نه راشي چې دا 2024 دی، په دې دور کې خو امی هم خپل مفاد او خپل نقصان پیژني، بیا یو طالب او مولا څنګه خپل مفاد او نقصان نه پیژني؟ ته چې د یو انسان دفاع دپاره د بل انسان سپکوالی او توهین کوي، نو طالبه آیا د قیامت پر ورځ باندې د الله رب العالمین دغه دربار کې چې کله ستا په حق کې د جهنم فیصله ولیکلی شو، قسم د رب العالمین په ذات باندې که یو انسان هم تا بچ کړی شي، آخرت لري خبره؟ که دنیا کې در باندې مشکل راشي، قسم به خدای که دې څوک در سره ملګری شي، نو خپل ژوند هم متباه کوي، بل چا پسې تهمتونه متړی، د بل چا پسې بهتان ملګوی، بل چا دغه ژوندون کې مشکلات ما پیدا کوي. نن هغه خلک هم علما شو، اکثر ملګری وایي وای پولانکی هم عالم دی، پولانکی عالم دی که نه دی؟ هغه دومره ده چې بل مسلمان سپکوالی او توهین او کنزل او رد بد او الزامات خو نه کوي کنه. دا کم خلک چې ځان ته غرور او د تکبر او د انانیت دغه اشاره کوي، دا کم خلک چې په خپل دولت، په خپل منصب او په خپل دغه فالورز فین، یا دغه شان په خپل په شاګردانو، یا دغه شان په بل شیز باندې ناس کوي، دغه انسان ته پیغام چې د الله په دربار کې بدیدا هیڅ شی هم په کار نه راځي. مولیان طالبان مونږ منبر ته وخیجو، دنیا پیسه په کار نه راځي، شهرت په کار نه راځي، دولت په کار نه راځي، اولاد په کار نه راځي، مال په کار نه راځي، عوامو ته وایو. لیکن نن د مولیانو کومه طریقه راغستې وي؟ مولیان څنګه د یو بل سپکوالی او توهین کوي؟ زما ټول علما کرام، د غرونو طلبه کرامو ته هم دغه پیغام دی چې د بل انسان توهین او سپکوالی مه کوئ، غیبت، بهتان، چغلی دا بالکل دین اجتناب وکړي، دا به ډیر زیات بهتر وي. نو هغه مسائل باید چې مونږ علما کرامو ته پکار دی چې مونږ دغه شان د کارونو نه د عوامو مخ نیکی طرف ته راواړوو، مونږ عوام د بدو نه منع کو. لیکن افسوس چې نن سبا علما کرام په خپله په دروغو کې مبتلا شوې ده. ټولو مسلمانانو ته پکار ده، خصوصا علما کرامو، چې لږ سوچ وکړي، لږ فکر وکړي، لږ غور وکړي، چې خدای خاطر وکړي دغه دروغو نه توبه وباسئ. د بل مسلمان سپکوالی، د بل مسلمان باندې تهمت لګول، د بل مسلمان شرمنده کول، دین اجتناب وکړي. قسم د الله په ذات باندې داسې خلک مې ولیدو چې هغه د لوی لوی هستي، لوی لوی اولیاء کرامو په باره کې داسې نازیبا الفاظ استعمالوي چې دغه خلک یقینا دغه دنیا او په آخرت کې هم د عبرت نشان ګرځي. اگر که یو انسان نه غلطي وشي، کوتاهي وشي، خو بیا هم د یو چا داسې تذلیل کول، داسې سپکوالی کول، د یو چا خور مور یادول،
یا دغه شان دی یو چا تدسی کنزل کول چې هغه د علماو شان سره مناسب نه وي، نو یقینا د زمونږ د مولیانو سره زمونږ مسلمانانو دغه طلبه کرامو سره دا بالکل مناسب نه دی. نو ټولو مسلمانانو ته پکار دی چې دغه شان دی د اعمالونه چې هغه زمونږ استادو د آخرت د تباهی سبب ګرځي، دغه شان دی اعمالونه دی الله رب العالمین موږ ټولو ته د ځان ساتلو توفیق راکړي. او باید علما کرام دی په یو خبره باندې سوچ هم وکړي چې ګوره دا دروغ ویل، دا الزام لګول، دا تهمت تړل، د بل مسلمان توهین کول، دا یو غیر اختیاري هم نه ده، بلکې دا اختیاري ده. ته ځان د دینه منع کول هم شي، خو لږ سوچ کول پکار دی. مولا طالبه بل چا پسې تهمت مه لګوه، چا پسې الزامونه مه تړه، چا پسې بهتانونه مه لګوه، بل چا پسې دروغګویي مه کوه. دا خو ستا د اختیار خبر ده. قسم د الله په ذات باندې دا دعوی سره وایم او قسمیه وایم چې یو مولا او طالب خپل ځان د دروغو نه منع کولی نشي، قسم د الله په ذات باندې که دی د جنت حقدار کیدلی شي، چرته به هم دی د جنت حقدار نشي جوړېدلی. که یو مولا او طالب ځان د دروغو نه منع کولی نشي، د الله په ذات باندې قسم که دی لس زره کتابونه هم ووایي، دغه عالم د رسول الله وارث نشي کیدلی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وارث کېدو دپاره، د جنت حقدار کېدو دپاره، د ټولو نه اولنی شرط هغه رښتیا ګویي ده، هغه حق او سچ او رښتیا خبره کول دی. چې کوم کس دروغ وایي، دغه انسان د ایمان پته نه لګي، دغه انسان د سچۍ او د منافقت پته نه لګي. چې د یو انسان د منافقت پته نه لګي، دا به د یو انسان په زړه کې ګندګي وي، هغې زړه کې منافقت وي، دا څنګه د رسول الله صلی الله علیه وسلم وارث کېدلی شي؟ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وارث کېدلو دپاره د اعمال هم دومره ضروري نه ده. ذکر و اذکار، نوافل، صدقې، توافونه، دا هم دومره ضروري نه دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وارث کېدلو دپاره دغه زړه د صفا ساتل دا انتهایي لازمي او ضروري خبره ده. رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم د ټولو نه اولنی درس، اغه رسول الله د انسان د غزړه د تزکیه او د زړه د صفایي ورکړی دا چې یو انسان څومره منځونه کوي، څومره تقریرونه کوي، څومره بیانونه کوي، څومره جنگ کوي د دین اسلام د پاره، هم د جهاد په میدان کې اگر کولې نه جنگيږي، خو دغه انسان که د زړه د الله د دین د پاره او د رسول الله د فرمان د پاره صفا نه وي، دا انسان کامل مؤمن نشي ګرځیدلی. د ایمان د سلامتی د پاره، د جنت د حقداری کېدو د پاره، د رسول الله د صلی الله علیه وسلم د وراثت د پاره لازمی دا چې ستاسو را د به صفاوی. بل مسلمان ته بدی الزامونو د تهمت او د دروغ د نسبت کول د بدی په زړه کې نه وي. انانیت، غرور، تکبر، حسد، دینه بدی زړه پاک وي. د ګناهونو د سوچ فکر نه دینه بدی زړه پاک وي، ته هله د رسول الله وارث جوړېدلی شي. نو باید هر یو انسان د سوچ وکړي، فکر وکړي چې آیا زه دا کم کار کوم، دا په څه کې چې زه لګیا یم، آیا رسول الله مبارک دا کړی وو؟ هر یو انسان د سوچ وکړي چې آیا دا کوم کار کې لګیا یو، رسول الله د دې حکم کړی وو، رسول الله کم یو صحابي باندې داسې کړی وو، دا څه کې چې موږ او تاسو وخته یو. یو صحابی هم دسی نه ده کړی، یو پیغمبر هم دسی نه ده کړی، د قرآن په یو آیت کې هم دسی نشته، د رسول الله په لکاو احادیثو کې هم نشته، د امام ابو حنیفه رحم الله په لکاو په کروڑو په دغه استنباطي دغه مسائلو کې او اجتهادي دغه مسائلو کې هم دا طریقه نشته. دا کم کې چې تاسو لګیا یې، نو آیا دا کم دین دی؟ نه په قرآن کې شته، نه د الله په خبرو کې شته، نه په حدیث کې شته، نه د محمد رسول الله په خبرو کې شته، نه د صحابه کرام اقوال افعال او هغې د آثارو کې موږ ته میلاویږي، بالکل نه میلاویږي. بیا مولا او طالب ته چې په کم لار باندې روانې، دا کم دین دی او کم مذهب دی. خو افسوس د یو غریب مولا چې په حق وي هغې خبره څوک نه مني، یو غټ مولا مشهور مولا هغې خبره هر څوک مني. اوس که زه سل فیصد هم یو حق خبره وکم، زما خبره څوک نه مني. وجه دا ده چې عمر مې هم کم ده، هغه شان د فالوورس فین به مې هم نه وي. نو له دې وجې نه خلک اکثر د شخصیت ته ګوري، خو حق گویی ته نه ګوري. مسلمانانو حق خبرې ته وګوري، خپل د آخرت سوچ وکړئ، د آخرت جوړولو فکر وکړئ، د الله په دربار کې وجاړئ، توبهګار شئ. کم خلکو پسې چې تاسو بهتان او الزام او تهمت تړلی وي، کم خلکو پسې چې دروغ ویلي وو، هغې نه هم تاسو معافي وغواړئ، د الله په دربار کې هم تاسو جړاګانې وکړئ چې الله تاسو ته معافي وکړي. کنه قسم په خودی دغه علم، دغه پګړۍ او دغه علما او دغه لباس به دې چرته هم د الله د رب العالمین د غضب او د الله د عذاب نه بدي بچ نه کړی شي، تر څو چې بل مسلمان نه دې معافي نه وي غوښتي. الله رب العالمین د ټولو مسلمانانو ته پوهه ورکړي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.